السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه یم واجد خان او تاسو ګورئ په دغه ټایم باندې پرایم ډیجیټل کهانی. که تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی نه سبسکرایب کړئ، لایک کړئ او شیر کړئ چې آینده نوې راتلونکي ویډیوګانې تاسو سره شیر کیږي. ګرانو کتونکو، د پیښور عوام ډیر زیات خواهش و چې دی فوډ مجسټریټ صاحبان دی په بازارونو کې چیکینګ وکړي او خاص کر چې څومره په دې پیښور ښار کې دا لوی اسپتالونه دي او اسپتال کې چې کوم دی چې څومره مریضان راځي د کلو سایډ نه مجبوره دي، غریبي ده، روزګارونه نشته دی او په اسپتال کې دننه چې کوم کینټین دی دی هم چې خپلې چړې تېرې کړي دي او عوامو نه د جیب نه سمې سرمنې اړوي. نو دا ټایم موږ سره فوډ مجسټریټ شاهد خان هم ناست دی. دی به ځي بیا د عوامو چې کم خواهش دی چې یاره دی اسپتالونو کې کینټین چیک کړي، دې سره به خبرې کوو چې یاره دی به نن دې حوالې سره بهر کاروایی کوي. نو تاسو سره به هم شیر کوو، موږ سره اوسئ. السلام علیکم. وعلیکم سلام. شاید وایي د پیښور ښار او د پوره د خیبر پښتونخوا د عوامو یو خواهش دی چې دی اسپتالونه چیک کړي چې د عوامو ته لږ ښکاره شي. اسپتال کې دننه چې کوم کینټینې دي دا کینټینو والا ډېر بې انتهایي ظلم کوي. د 50 چې څه شی هم وي هغه په 100 روپۍ خرڅوي. نو څه ویل غواړئ تاسو؟ دا خو موږ مخکې هم چیک کړي دي، انشاءالله نن به ستاسو د کیمرې مخکې هم چیک کوو، تاسو به راسره موجود یي وبې ګورئ او انشاءالله موږ یو ځل سوشل میډیا باندې هم داسې یو دغه راغلی و نو هغې فورن ایکشن واخیستو، هم بیا چې دې حوالات ته ورکړلو، بیا هم کم از کم جرمانه هم هیوي جرمانه ولګوله. نو موږ لګیو کار پکې کوو او بالکل د عوام چې کوم توقعات دي په هغې باندې موږ مکمل تعاون ورسره کوو. د اسپتال کې دننه چې کوم خوراک ملاویږي دا څنګه دی؟ لکه دا خلک وایي مضر صحت دی، نو دې کې څه صداقت شته؟ نه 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 داسې نه ده چې مضر صحت دی او ګران فروشي پکې لکه داسې موږ ته کمپلینټس راځي، بار بار موږ ورځو او چیک کوو یې انشاءالله. نن به یې تاسو خپله وګورئ نو فاین هم پرې لګوو، جیلونو ته هم لېږلي دي، نو دغسې پرې لګیا وو، وخت وخت سره پرې کارونه کوو او مخکې به م انشاءالله تاسو به وګورئ خپله. ګرانو کتونکو، زموږ هم دا کوشش دی چې تاسو له هر څه هغه وښایو چې کم کې عوامو سره زیاتې کیږي. نو موږ سره اوسئ، راځئ نن به د پیښور ښار چې څومره اسپتالونه دي دې کې کم کینټینې دي نو انشاءالله دا به تاسو سره هم شیر کوو. د دې خلاف به چې کوم قانوني کاروایی کیږي هغه به هم تاسو سره شیر کوو. موږ سره اوسئ، راځئ. ګرانو کتونکو، چې څنګه تاسو ته مو وویل چې دوه فوډ مجسټریټ به موږ سره وځي، هغې به د پیښور ښار مختلف چې څومره د اسپتالونو کې دننه کینټینې دي دا به چیک کوي. نو دغه ټایم موږ په ایل آر ایچ اسپتال د پیښور د خیبر پښتونخوا چې ټول نه غټ اسپتال دی هغه اسپتال کې دننه چې کومې کینټینې دي هغه چیک شوې. نو صفایي خو پکې ونه بالکل، ریټ یې هم سیو و. نو د دې خلاف به چې څه کاروایی کېږي دا ټایم موږ سره فوډ مجسټریټ کمال احمد خان ولاړ دی هغه سره خبرې. السلام علیکم. وعلیکم السلام. د پوره صوبې خیبر پښتونخوا ټول نه غټ چې کوم اسپتال دی ایل آر ایچ هغې کې تاسو کینټینې چیک کړلې، بالکل دې کې تاسو چې څنګه ووایي چې د صوبې دا غټ اسپتال د ایل آر ایچ نو دې کې مختلف کینټینې دي، څه پکې جوس پوینټ والا دي، چای فروش دي، داسې هوټلې دي پکې. دا په موږ ستاسو په وړاندې باندې وکتلې نو تقریبا حالات خو پکې زیات تر ښه دي. هغه یو کوم چې کینټین و نو هغه تاسو څنګه ویډیو هم ریکارډ کړل د هغې حالات ډېر زیات ګډوډ وو، د صفایي حالات هم ګډوډ وو. باقاعده چې کوم ریټونه وو نو هغه ریټونه ډېر زیات های وو. داسې چې دا بل کینټین موږ کوم وکتل نو هغې کې چای او پته هم ټیک وې، ریټونه هم ټیک وو، خو البته د روټۍ ریټ چې دی هغه زیات وو. نو هغه لاندې باندې به کوشش وکړو چې موږ هیوي فاین امپوز کړو، ځکه چې دلته موږ مخکې هم وزټ کړی وو او دې ته موږ ویلو چې یاره رنګدارې پتې مې استعمالوي او بل کوشش وکړئ چې یاره ریټونه چې دی خلکو له صحیح سرکاري نښنامې باندې ورکړه، ځکه چې دلته هم مجبوره خلک راځي اسپتال ته راځي که نه،
ټول له څوک نه راځي نو کوشش پکار چې دا دوی فیسیلیټیټ کړي خو هغه چې دی هغوی څه امپرومنټ نه کړو نو هغوی باندې کوشش وکړي چې هیو فاین امپروز شو او پاتې دا نور کینټین چې کوم دی چا چې د روټۍ وزن کم یا روټۍ ګرانه خرڅوله نو دوی سره به کوشش کوي چې دوی اصلاح وکړي که نه جرمانه پرې لګو خو لکه دومره پرې نه لګو دا لږ راته ووایي کمال خان چې د خیبر پښتونخوا بېروزګاري هم ډېره سیوا ده بیماري د الله د اړخه ده مجبوري ده دا خلک دلته د مجبورۍ نه راځي او د چایو کپ تاسو ریټ څه مقرر کړی دی او دی پرس کم ریټ ورکوي لکه هغه هم د عوامو ته ووایي تاسو کم مقرر کړی خلک ورته ووایي بالکل تاسو ته خو موږ وویل چې لکه دلته خلک راځي مجبوره خلک یې که نه مریضان وي او خیبر پښتونخوا کې غریبي اصل زیاته ده دې ځای کې تاسو د چایو د ریټ تپوس وکړو نو وړوکی کپ چې دی نو هغه موږ سره په 40 روپۍ باندې دی سرکاري ریټ 40 دی سرکاري ریټ 40 روپۍ دی بل دا چې چای چې دی پتې بیا رنګدارې نه وي او اوریجنل پته چې کوم وي هغه ګرانې وي که نه کوالټي وي صحت له ښه وي دا دوی چې د ریټونه هم زیات دي او د چایو هغه پته او کوالټي هم هغه نه تاسو که موږ وکړو چې مکمل رنګدارې پتې موږ د څو پیرې ویلو خو دوی سیټ کېږي نو دې پرې لږ کوشش کوي چې غټ پوینټ امپوز کړو او کوشش وکړو چې امپرزنټ ورله وکړو جیل کې ډېر داسې کسان دي که نه چې هغوی دلته شپو په شپو ایسار وي هغې له به د روټۍ ضرورت هم وي سالن ضرورت به وي روټۍ خو تاسو ویل په 30 روپۍ ده که نه سالن څه ریټ مقرر شوی دی دا سالن خو دې شته د روټۍ چې د روټۍ 30 روپۍ ریټ نه دی د روټۍ 20 روپۍ ریټ دی موږ سره 150 ګرام خو دا چې وړو ریټونه ختلي دي دوی ته موږ تاسو به سنګل روټۍ به خرڅوي خو یو کس وي د هغه د وسه به 30 والا روټۍ نه کېږي یا 40 والا باندې کېږي چې کومه سرکاري نرخنامه ده ټیک د وزن کې به ورسره موږ ګزاره کوو موږ چې دی موږ د چایو ریټ ورکړی دی د روټۍ ریټ هم ورکړی دی پاتې د سالن چې سالن موږ نه دی ورکړی هغه چې دی هغه اوپن دی کم از کم خیر دی که د هسپتالونو کې تاسو دا ریټ ورکړی د سالن لکه چې څنګه پېښور بار اسوسییشن والا ورکړی داسې شوې خبره نه وه بالکل عوام له پته وي که نه دا ایشو چې دی فوډ ډپارټمنټ په ډسټرکټ ایډمنسټریشن سره کنسرن سره اوچته به کړي او کوشش وکړو چې دوی له موږ خپل ریټ ورکړو ځکه چې دا مجبوره خلک دي چې دا فیسیلیټیټ شي ګرانو کتونکو دا و موږ سره کمال احمد خان د دیم دا کوشش دی دیم دا وایي چې یاره غریب عوامو له چې څه مشکلات دي زموږ کوشش دا دی چې دی دا مشکلات موږ ختم کړو دا د خیبر پښتونخوا حکومت هم دا خواهش دی او دی ته باقاعده هدایت شوی دی چې تاسو ټول نه پهله چې کوم دی هسپتالونو کې چې کوم کینټین دي دا چیک کوي اوس به دې سره موږ لاړو عوامو سره هم دا خبر به موږ شیر کوو هسپتالونو کې څه پوزیشن هغه لږ دی عوامو ته تاسو خپله ووایي او څومره کاروي تاسو وکړي نو بس مونږ خو تاسو خپله وکتل چې د هسپتالونو کینټینونو دورې مو کړلې عوام چیک کړل ستاسو مخکې څه ګران فروش وو هغوی نه هم نوټس جاري کړي انشاءالله سبا به راځي فاین به پرې لګو یا کېدای شي جیل ته هم پکې څه کسان ولیږو او صفایي هر څه یې تاسو باقاعده خپله وکتل چې هغه یو خو بالکل حالات یې خراب وو او بل لا بیا هم ګزاره کوله نو انشاءالله مونږ به دا خپل کار هم دغسې جاري ساتو دا راته ووایه که نه جي عوام خو لکه تاسو ته عوامو ته وښوله که نه چې دا کسان ارست شو دې خلاف به قانوني کاروی کېږي دا به هفته پس بیا دې همدغسې لکه ګندګي به هم وي ریډ به هم سیوی نو دلته خو چې کوم دی مجبوره خلک راځي انشاءالله مونږ به کوشش کوو که نه چې دوی له سخت نه سخته سزا ورکړو او د خپل جرم نه چې دوی دا مخ واړوي نو ښه خبره ده مونږ ته افسرانو طرفه مشرانو طرفه هدایات دي چې د کینټینونو یا د هسپتالونو ته ډېر مجبوره خلک راځي چې کوم د سوات نه یا د بل ځای نه د کوواټ نه د چارسدې نه د لرې لرو ځایونو نه راځي نو چې هغوی ته بالکل دا ګران فروشي بالکل نه برداشت کېږي مونږ او چې کوم عوامو ته لکه اوس یو سړی د بهر نه رالو نو هغې له چې کوم دی ستاسو پته نه وي دا به تاسو له کمپلینټ څنګه کوي نه موږ خپلې نمبرې په سوشل میډیا باندې شیر کړي دي دفتر والا ټولې چې بالکل چې کوم عوام یې مونږ ته کمپلینټ تاسو خپله کتلو چې یو ځل په سوشل میډیا باندې کمپلینټ راغلی او فوراً مونږ حل کړی ګرانو کتونکو زموږ کوشش دا و د عوامو کمپلینټو شکایاتو مونږ فوډ مجسریټ شاهد خان او کمال احمد سره لاړو هغې مختلف هوټلې چیک کړي هسپتالونو کې دننه چې کوم کینټین وي هغه چیک کړي چې کومو کې چې کوم د غلطي وه صفایي نه وه ریټونه یې سیوا وو د هغې خلاف قانوني کاروی وشوله دا به زموږ د نن ویډیو مونږ له اجازت راکوي د بلې ویډیو سره د لوی الله پامان